یا لکه شبڑا نن خو دې بیا سترګې ترې دي او کلاشن کوپ پر بیا چرته روانې. ما نن دا قسم کړی دی عثمانیه چې نن به په کې یو ډله بانګۍ کومه. په قلاره کېنه یار، ځان له ولې کار ګورې؟ غریب سړی او واړه واړه دي بچي دي او زاړه دي مور اپلار دي، کم از کم د هغوی خیال خو وساته کنه یار. او نن زما د لارې دیوال مه جوړېږه عثمانیه، پرېږده چې نن د خپل کلاشن کوپ دا پچتر ګولۍ د هغه دله د سینې نه پورې را پورې وباسما. ظالمه، په دې کښې دومره ګولۍ نه راځي، په دې کښې صرف تیس ګولۍ راځي. تیس ګولۍ هر څه چې پکې راځي. یو خبره مې واوره، د احترام تاثیرونو کښې ځان لږ کار مه جوړوه، غریب سړی خپله غریبي کوه. او نن زه له کوره په نیت راغلی یم او دا مرګ به خامخا کېږي. وشه بړا، ته لږ پسا شه او یو ګیلاس یخې اوبه وڅکا چې دا غوسه دې سړه شي. او داسې نه شي کېدی، نن که ته په ما باندې پیپسي بوتل هم وڅکې خو دا مرګ به خامخا کېږي. ما مه کنټرول کوه. زه مړه، زه ګورم ته مړه څنګه کې. مه کوه عثمانیه، مه کوه، پاره مې سرته مه خېجوه. دا دله به زه خامخا وژنم. ته مړه کولی شې؟ نو ولې دې کښې ته شک ګڼې سو؟ نو بیا دلته ولاړ څه دی خو زه که نه. لکه دا شبر څه په یو غو غوندې دی، ولې چې په ړمبي ځل ور سره ما دا کلاشن کوپ ولیدو اس نه چې دا مړه چېرته رښتیا ولګي. لرې خیر کېنو، اس نه چې ځان له کار جوړ کړي خپل بچي به تباه کړي. د یو غو غوندې سړی دی. ولې عثمان، خیر خو دی که نه؟ داسې ولې اوتر اوتر ګورې؟ یار خیر چېرته دی؟ شبر کلاشن کوپ راغستی دی. زما یو دله وژنم. تاسه او کنه یار، خو ډېر بېوقوف انسان دی. هسې نه شي دا مړی خامخا وکړي، خو تا منې کو نه؟ یار ما ولې نه منې کوو؟ ما خو ور ډېر نصیحت وکړو. غره ظالم بچې ګوره مرچکۍ خوړلی و، ګوره چې سی خوړلی و، او تاسې په تېزه لاړو. دا خو ډېر بد شوي دي، او که ده دا مړی وکړو که نه، دی خو به ځان له ډېر غټ کار وګوري. کار که کارونه، دا ظالم خو به ځان له کار جوړ کړي یار. زما او ستا به څه وکړي؟ خپل سر به پکې کېږي صحیح، او خپل بچي به خوار کېږي. او چا چې ګرمي کړې ده که نه، هغه همېشه دوه کورونه وران کړي. یار صحیح دی وي. خان یار عثمانه، تا رښتیا وې. وګوره که نه، شبړ هغه دی په وینو کښې سور را روان دی. زما خیال دی ځان له کار وکتو. هلکه پری مې ده، زه خیر دی ته هم ستړی یې. ارمان دې پوره شو؟ زړه دې یخ شو؟ اخیره قتل دې هم وکړو؟ او ظالمه، نه دلته ولې راتلې؟ اوسې دې به تاڼې ته تلې؟ ته دې څه وایې او څه نه وایې؟ په تاڼه کښې به ما څه کول؟ تاڼې ته به ته دې دپاره تللی وې چې ما قتل وکړو، او دا الی قتل خو ما قتل د چا نه دی کړی وروره. ستا په دې مخ باندې دا وینه، دا وینه چې دغه مقلو و سادهګانو دا خوسید کریم کاکا په لاره کښې ساوري حلاله وو، خو د هغه سره په خبرو کښې مصروفه شوما. د هغې چې ناڅاپه وینه راغلې زما په دې مخ باندې ولګېده. هسې د هغه ظالم خیرات تیا ټول به وله په جمع هم ځو ګورئ. خو دا خبرې پرېږده، هغه دله ډېره عثمانه، په هغه دله باندې خو ما ډېر غټ سوچ وکړو. څنګه؟ هسې ما وي چې کم کم دله به وژنې، دا خو بلا شی دي. دې هم رښتیا وایې نو.